که دښمن دې ډېر زیات چالاکه وي او ظالمي او ته یې ډېر زیات پریشانه کړې، دا وظیفه وکړې، دا عمل وکړې، انشاءالله دښمن به دې الله ذلیل او خواره کړي او همیشه دپاره به ناکامه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ټول مسلمانان ورونو خویندې به روغ جوړ یې. زما عزتمندو مسلمانانو ورونو خویندو، که چېرې ستاسو یو دښمني او هغه ډېر زیات ظالمي جابري او تاسو ته ډېر زیات پریشانه یې او هغه د څه ویلې هم نشئ، تاسو کمزور یې، هغه طاقتوري، ستاسو بېوس نه رسي، نو دا عمل وکړئ، دا وظیفه وکړئ، انشاءالله دښمن به د الله جل شانه خوار کي، ناکامه به شي او ته به په دښمن باندې بیا طاقتور یې، هغه به تا ته هېڅ هم نشي ویلی، هغه په تا ډېر زیات کمزوري شي. د وظیفې شروع کولو نه مخکې خو زه تاسو ته عاجزانه درخواست کوم که چېرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی اوسه پورې، نو د الله د رضا دپاره دا ضرور سبسکرایب کړئ. دې کې به تاسو ته هم دغسې اسانې او ښکلې مجربې وظیفې میلاویږي، تاسو به دې پوره فایده والئ او موږ ته به دې پوره فایده ورسي. زه اوس تاسو له دا وظیفه در کومه، دا لږ په غور سره واورئ. د سورې روم د قرآن پاک یو صورت دی، دا به 21 ځله ووایئ او که دښمن دی ډېر زیات ظالمي، ډېر جابري او ډېر ته پریشانئ، نو بیا دا عمل روزانه جاري وساتئ. انشاءالله الله جل شانه به دې دښمن ډېر زیات ناکامه کي، خوار بشي او ته په هغه باندې طاقتور شي او تا ته په هغه باندې کامیابي حاصله شي. بس دا عمل جاري ساتئ. خو دې وظیفې سره 15 وخته مونځ دا شرط دی او په الله جل شانه باندې پوره یقین او پوره باروسه دا شرط دی. په الله جل شانه پوره یقین او باروسه وساتئ، هغه به ستا دښمن خوار کی، ذلیله بشي او ته په هغه باندې کامیاب شي او 15 وخته مونځ په اهتمام سره کوئ، نو انشاءالله د وظیفې اثر به ډېر زیاتي. که دا تاسو نه کوئ، دا 15 وخته مونځ نه کوئ یا هم په الله جل شانه باندې یقین او باروسه نه وي، نو بیا وظیفه مه کوئ، بیا د وظیفې هیڅ اثر نشته. بس دا د نن ورځې وظیفه وه. انشاءالله به بله ویډیو بیا حاضرېږم. په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. جزاکم الله خیرا کثیرا.